Assalamu alaikum. Welcome to lecture number 23. I hope you are feeling fresh and fine, and God bless you the best health. जी نن به انشاءالله مونږ 3D شروع کو صحیح ده 3D ته به مونږ جمپ کو صحیح ده څومره چې 2D ده لیټ سپوز اسانه طریقه کې تاسو ته زه وایم چې فور ایگزامپل یو 2D چې کوم ده که نه یو 2D لی آوټ مونږ جوړ کو اور 2D ډرایینګ مونږ جوړ کو صحیح ده مونږ وایو چې یاره نه سم ټایمز چې کوم دی مونږ 3D ته هم دغه کنورټ کوو چې دا به مونږ سره 3D کې څنګه ښکاري صحیح شو نو د هغې دپاره چې کوم دی مونږ سره AutoCAD چې کوم دی هغه 2D پلس 3D صحیح ده دا ډفرنٹ کیټاګریز دي سم ټایمز سټوډنټس 2D خو جوړولی شي خو هغوی ته سم ډیفیکلټیز وي په 3D کې صحیح شو خو که چېرې تاسو 2D صحیح طریقې سره ویلی وي صحیح ده ټول هماغه کمانډ فور ایگزامپل لیټ سپوز چې کوم 2D فور ایگزامپل تاسو یو ریکټینګل جوړ کو سرکل هم جوړ کو وټ ایور چې سم تاسو جوړوئ چې کوم ستاسو ډیزایرډ شیپ وي صحیح ده هغه هم جوړ کو خو هغه به ایکسټروژن ته څنګه راولو مطلب 3D کې به هغه مونږ څنګه جوړو صحیح ده آیسومیټریک ویوز فور ایگزامپل یو ریکټینګل تاسو 2D کې ډرا کو صحیح ده نو د هغه که تاسو آیسومیټریک ویو هم ګورئ نو هغه به تاسو سره څنګه وي صحیح ده آیسومیټریک ویو به تاسو سره شو کېږي خو 3D کې چې کوم دی مطلب د هغې هایټ په څه شی وي 0 به وي صحیح شو 3D آبجیکټ موږ هغې ته وایو چې د هغې خو ایریا هم وي او والیوم هم وي صحیح شو که نه مطلب چې هغه یو والیومیټریک آبجیکټس وي موږ سره صحیح ده یو والیومیټریک آبجیکټس موږ کله جوړو نو لازمي خبره ده هغه به موږ 3D کې جوړو صحیح شو دا راځو چې 3D سره موږ سره کم ټیبز ریلیټډ دي صحیح ده او څه به موږ وایو صحیح ده د هغې دپاره فرسټ اف آل چې کوم دی تاسو به څه کوئ چې کوم تاسو څه خاص ټیبلز به ایډ کوئ صحیح ده هغې کې یو ټیبل چې کوم دی موږ سره دا هم دی صحیح ده چې کوم ویو ټیبل دی صحیح ده چې هغې کې موږ سره آیسومیټریک ویوز ګیون دي ټاپ باټم لیفټ رایټ اور چې کوم دی سمثینګ نور ویوز ګیون دي یو پکې موږ سره ویوژل سټایلز ګیون دی دا به اوس ایډ کوو څنګه صحیح شو دا به داسې ایډ کوو چې دلته به تاسو راشي په دې باندې به لیټ سپوز یو رایټ کلیک وکړئ صحیح شو لاندې به راشي ګوره دواړه ما ایډ کړي دي صحیح ده ویو هم ما ایډ کړی دی او ویژوال سټایلز هم ما ایډ کړی دی که تاسو سره نه وي نو تاسو دې ځای نه ایډ کولی شئ اساني طریقې سره صحیح شو بل دا چې کوم دی 3D کې موږ سره صرف اور صرف یو ټیب به انوالو وي صحیح ده او هغې ته موږ وایو موډیفای صحیح شو تاسو ته دلته کې په نظر باندې راځي موډیفای به موږ په 3D کې استعمال صحیح ده او موډیفای کې چې کوم دننه تاسو سره کمانډز دي صحیح ده هغه به انشاءالله چې کوم شارټ کټ کیز باندې کېږي هغه به هم کوو اور چې شارټ کټ کیز باندې نه وي کوم ټریکس وي نو انشاءالله زه به کوشش کوم چې هغه تاسو سره هم شیر کړم صحیح شو ښه دې نه بعد چې کوم دی فور ایگزامپل مونږ سټارټ اخلو صحیح ده یو سمپل آبجیکټس نه صحیح ده چې هغه به مونږ 3D ته څنګه کنورټ کوو چې ستاسو مین آیډیا چې کوم دی هغه کلیر شي مین کانسیپټس ستاسو کلیر شي صحیح ده نو هغې نه بعد به چې کوم دی انشاءالله مونږ شفټ کېږو ټورډ سم کمپلیکیټډ ډرایینګز صحیح شو اور 2D کې آئی ہوپ چې کوم دی تاسو به بالکل مطلب بیسټ به یې صحیح ده که نه چې تاسو کوم پریویس 21 22 ویډیوز تاسو وګورئ انشاءالله مطلب تاسو ته به پکې څه شي وي څه ډیفیکلټي به پکې انشاءالله تاسو ته نه وي خو که بیا هم وه صحیح ده تاسو چې انشاءالله کمنټ کولی شئ چینل کې انشاءالله آی ول انسر دیټ نو راځو چې کوم دی لیټ سپوز زه چې کوم دی لیټ سپوز یو سرکل ډرا کوم سی فور سرکل اور دغه مې ډرا کو صحیح رینډم سرکل مې ډرا کو تاسو ولا ریډیس ډایمیټرز هم ورکولی شئ جی دې نه بعد چې کوم دی مونږ راځو اور مونږ وایو چې یاره دا ایکسټروډ کوم صحیح ده لیټ سپوز که ته دلته راشي او آیسومیټریک ویو کې تاسو دا وګورئ نو اټ هاف 0 هایټ صحیح شو دوباره زه راځم ټاپ ویو ته صحیح شو اور چې کله هم تاسو ایکسټروژن کوئ صحیح ده نو لازمي چې کوم دی دې کې تاسو باونډري کوئ که چېرې وداوټ باونډري تاسو دا ایکسټروډ کو صحیح ده نو سم ټایمز چې کوم د دې دا باونډري ده صرف دا ایکسټروډ شي انټایرلی به تاسو سره دا هول راځي صحیح ده نو تاسو کوشش کوئ چې always چې کوم دی پکې تاسو څه کوئ you must do boundary inside the desired region صحیح شو چې کله تاسو باونډري کول غواړئ صحیح ده د هغې دپاره چې کوم شارټ کټ کمانډ دی تاسو سره ما 2D کې هم شیر کړی
نه د لپاره شارټکټ کمانډ دی بی او انټر. چې بی او انټر کې داسې مینو به پاپ اپ شي. صحیح ده. پک پوینټ باندې به کلیک وکړئ او چې کوم ځای کې تاسو باونډري کول غواړئ هلته به تاسو کلیک وکړئ. دا چې کوم تاسو سره سرکل دی دا به تاسو سره کنسټرکټډ ټایپ به تاسو راشي. صحیح ده. بیا به ورپسې انټر ووهئ. صحیح ده. سوري بی او انټر پک پوینټ انټر. ٹھیک شو. سوري بی او انټر C for circle, BO for boundary, unknown command. دا ولې یار مسله کوي unknown command څه مطلب؟ rectangle ٹھیک ہے. BO for boundary. I don't know ولې مسله کوي let I see. خجی خبره مونږ کوله د باونډري باره کې. صحیح ده. فار ایگزامپل یو سرکل ما ډرا کو نو همیشه کوشش دا کوئ چې دې کې تاسو باونډري وګئ. سو بی او فار باونډري انټر مې باونډري پکې وشي. صحیح ده. او دې نه بعد به باونډري دې ته خو ما ریجن وښیل چې دا زما ریجن دی. صحیح ده. چې کوم زه ایکسټروډ کول غواړم. صحیح شو. دې نه بعد به ایکسټروډ کمانډ لپاره چې کوم ما سره کی ده EXT به انډ کوي. EXT به انټر کوي اور آبجیکټ به سلیکټ کوي. آبجیکټ هم سلیکټ کو بیا به ورپسې سپیس کی ووهئ. صحیح شو. او بیا به دې له ورکوي هایټ به ورکوي. لیټ سپوز والا 4 هایټ ورکوم. صحیح شو. 4 مې انټر کو آیسومیټریک ویو ته به راشي. نو دا تاسو سره چې کوم دی وایر فریم کې تاسو سره دا ایکسټروډ شوی دی. یوزر سټایل ته به راشي. دلته به سالډ 3D کوي. صحیح شو. نو دا به تاسو سره آبجیکټس دغه شانتې شو شي. صحیح شو. ها اوس لیټ سپوز یو بل آبجیکټ دوباره به وایر فریم ته راشي ټاپ ته به راشي. صحیح شو. دا به ډیلیټ کوي. اوس فار ایگزامپل یو ریکټینګل زه ډرا کوم. صحیح شو. دغه کې به باونډري تاسو وکړئ. اوس ګوره دې ځای نه سم ټایم دا پولي لاین وي بیا هم کار نه کوي. تاسو به دې ځای نه دا ریجن کوئ پک پوینټ په ووهئ. صحیح شو. دې نه بعد به اسکیپ ووهئ کمانډ نه بار شئ باونډري نه EXT به انټر کوئ آبجیکټ به سلیکټ کړئ اور 3 مې وواړو. صحیح شو. آیسومیټریک ویو ته به راشي سالډ کوئ. صحیح شو. تاسو سره به دغه شانتې شو شي. صحیح شو. ها نو امید لرم چې انشاءالله تاسو به پوه شئ چې څنګه به یو آبجیکټ کې باونډري کوئ. صحیح شو. ټاپ ته راغلم 2D وایر فریم ته راغلم. صحیح شو. نو چې کله تاسو باونډري او ایکسټروډ وپېژندو لیټ سپوز تاسو هر یو ټایپ هر یو 2D کې ډرایینګ جوړولی شئ. صحیح ده. چې کوم سپیسیفیک پارټ چې کوم دی سپیسیفیک ریجن تاسو ایکسټروډ کول غواړئ. صحیح شو. هغې کې باونډري وکړئ اینډ دین after boundary تاسو چې کوم دی هغه ایکسټروډ کولی شئ. صحیح شو. سپیسیفیک هایټ ورته ورکړئ. صحیح ده. خو دا به هله تاسو کېږي چې تاسو به بار بار په دې باندې پریکټس کوئ. نو د 3D دپاره خو چې کوم بیسیک و. صحیح ده. خو دا باونډري او ایکسټروژن کمانډ چې کوم دی دا خو دی دی. صحیح ده. وداوټ ایکسټروژن خو چې کوم دی 3D پاسبل نه دی. صحیح شو. لیټ سپوز یو رینډم چې کوم دی تاسو سره سوري F8 یو رینډم آبجیکټ تاسو سره زه چې کوم دی اوس دا لاین چې کوم دی دا لاین تاسو په ایکسټنډ باندې هم کولی شئ. تاسو ته ما په پریویس ویډیوز کې ویلو چې دا په فیلډ باندې کوئ. صحیح شو. نو تاسو به د ټریمینګ نه او د ایکسټنډ نه به دواړو نه به چې کوم دی تاسو مطلب حاجت به تاسو ته نه راځي. صحیح شو. صرف اور صرف تاسو فیلډ کمانډ یوز کولی شئ. اوس دې کې به زه باونډري وکړم BO فار باونډري پک پوینټ به ووایم انسایډ د ریجن به ووایم. صحیح شو. بیا به چې کوم دی زه ایکسټروډ کوم دا EXT مې ووایو ټوټل آبجیکټ به سلیکټ کوم انټر به ووایم اور 4 مې ورته هایټ ورکړو. صحیح شو. بیا به انټر ووایم. نو دا ما سره ګورئ ښه اوس دې چې کوم دی صحیح باونډري چې کوم دی هغه نه ده اخیستی. صحیح شو. نو ګورو چې دا ولې BO فار باونډري پک پوینټ انټر EXT فار ایکسټروډ 4 مې ووایو. صحیح شو. EXT فار ایکسټروډ یو ځای چې تاسو باونډري کړي نو دوباره باونډري ضرورت بیا نشته دی. صحیح شو. ګورو چې سوري اټ از کنجسټډ دا سم ټایمز ځکه هم نه کېږي. صحیح ده چې سم ټایمز چې کوم دی
دې کې موږ سره چې کوم دی دې کې موږ سره راغلی وي سم ډاټ پکې راغلی وي، مطلب سب پورشن پکې چې کوم دی هغه صحیح نه وي کنیکټ شوی. صحیح شو، نو ځکه چې کوم دی موږ سره دغه مسله کوي. ښه جي، نو خبره مونږ کوله د ریژن. صحیح ده که نه؟ سم ټایمز تاسو سره داسې وي چې تاسو سره کوم ریژن وي، صحیح ده، نو هغه کې تاسو سره څه ویکینسي پاتې شوي، مطلب هغه صحیح تاسو سره کلوز نه وي. آفټر باونډري هم تاسو سره هغه نه وي کلوز. دا به پلیټ کوم. صحیح شو، اوس ګورو چې کار کوي که نه. بی او فار باونډري، دې کې مې باونډري وکړه، ای ایکس ټي مې بیا ورپسې انټر کو، ټوټل آبجیکټ مې سلیکټ کو، او لیټ سپوز 4 مې ووایو. اوس آیسومیټرک دې کې ګورو، بیا هم نه دی ایکسټروډ شوی. صحیح شو، هغه مونږ سره 2D وایر فریم کې اوس ویژوال سټایل دا رالم. صحیح شو، نو مونږ سره 3D کې دا آبجیکټ ایکسټروډ شوی دی. صحیح شو، سو آی ہوپ یو ګاټ د پوینټ. ها، دې نه بعد به چې کوم دی 2D وایر فریم ته راشم. صحیح شو، ها، نو چې کوم ایکسټروډ و او چې کوم مونږ سره باونډري کمانډ و هغه مونږ وویل صحیح چې د 3D دپاره ډېر زیات بیسکس دي. صحیح ده، دې نه علاوه چې تاسو کوم یو 2D کې چې کوم دی ډراینګ جوړ کړئ هغې کې باونډري کوئ، هغه چې کوم دی سرټن هایټ پورې تاسو ایکسټروډ کوئ. صحیح شو که نه؟ نو امید لرم چې انشاءالله تاسو به دې ویډیوز نه ډېره زیاته فایده اخیستې وي. صحیح شو، and I hope your concept would be clear after inshallah in upcoming videos in more detail. So thanks for watching, wish you all the best.